کرکټ بورډ کابل ته د افغانستان د ملي لوبډلې د بیرته ستنېدو جشن لمانځي. د کرکټ بورډ رئیس ژمنه کړې چې د ملي ټیم غړو ته به 50,000 ډالر جایزه ورکړي. لیری خبر او چې موږ سره نلکاته څنګه ماتور کو، بنگلاديش ته څنګه ماتور کو، پاکستان سره څنګه فایټ کو، او بیګنی لوبه د هندستان سره، واقعا هم که افغانان ته څوک وخت ورکړي په هر ډګر کې، نو د تیرې شپې څخه د خلک عبرت واخی چې دغه استعدادونه او توانایی په افغانانو کې شته، چې خپل استعداد او وړتیا ټولو نړیوال ته په بین المللي میدانونو کې وښيي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې پرون له هند سره سیالي مساوي پای ته ورسوله، خو تر هغه مخکې د څلورو غوره لوبډلو په مسابقه کې له پاکستان او بیا له بنګلاديش ماته وخوړه. د افغانستان د کرکټ ملي ټیم د څلور غوره لوبډلو په ګروپ کې د شاملېدو لپاره سریلانکا او بنګلاديش ته ماته ورکړه. د ملي لوبډلې کپتان وویل په دومره کمه موده کې د افغانستان قابلیت د ستاینې وړ دی. بدبختانه موږ د پاکستان او د بنګلاديش نه سیمېشنو بیل چې ډېر آخري هاته ورسېدل، خو انشاءالله چې بل ځل مخامخ کېږي نو امیدوار یم چې دنه به خلو بکې ان شاء الله ماتې به ورکو. محمد نبی اساخیل وایي د 2013 میلادي کال د آسیا د کرکټ د اتلولۍ کپ لپاره سیالۍ د کرکټ د نړیوال جام مسابقو لپاره ښه فرصت و. ایشیا کپ د موږ لپاره د روان ورلد کپ لپاره یو ډېر ښه فایده مند ثابت شو، ځکه چې همدا لوبډلې به موږ سره ورلد کپ کې به هم یو مسابقه کوي. نو موږ ته اوس نه معلومات کېږي چې موږ په څه له څه وجم به موږ میچونه داسې کلوز لاړه او هم بایلل شو، که موږ ګټل شو که موږ بایلل شو، نو هغه نقطې به موږ ته نظر لاندې نیسو چې هغه څنګه برطرفه کړو. راشد خان د آسیا د کرکټ د تلولې جام ګټلو لپاره په سیالیو کې د ځانګړو شیبو یادونه کوي. ټولې لوبې داسې لوبې وکړلې چې یو تاریخي لوبې مو کړلې، هم نړیوالو خلکو تر خوند واخیسته، مبصرینو تر خوند واخیسته. هغې همدا یو خبره په ټولې شکب کې وله چې کله د افغانستان میچي هغه ډېر ټف میچي، تماشون کې خوند ته نه اخلي. لوب سر یو داسې میچ کېږي چې انټرسټنګ میچ وي، تر اخره پورې دا معلومات نه کېږي کومه لوبډله به میچ ګټي. نو دا زموږ دپاره یو ډېر د افتخار دی او د فخر ځای و. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د آسیا د اتلولۍ د جام لپاره تر سیالیو مخکې له ایرلند سره د شلوره کرکټ و ورځنۍ مسابقه وګټله. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به 2 میاشتې وروسته د کرکټ د نړیوال جام په سیالیو کې ګډون کوي چې په انګلستان او ویلز کې کېږي.